د کابل امن کمندانی وای دا مخکنی ولسی جرګې د غړې مرسلنه بي زادہ او یو وساتون کې وجلو په تور د هغې بل ساتون کې نیول شوې ده د امن کمندانی وایان خالد زدران د یو ټویټ په کولو د پیخي تازه جزئیات خبره کړې او لیکل دي مرسلنه بي زادہ او محافظ اسماعیل د مقتول د بل ساتون کې مليا لوري وجل شوې دي حرزیا تکړې قاتل چې فراری کړو د کشفي عملیاتو په پایله کې نیول شو او پر خپل جرم اعتراف کړي د کابل امنیه کومندانه بیان زیاتوي د جرم د ارتقاب عوامل او نور اړخو معلوماتو لپاره نور څېړنې هم روانې دي د یادونه وړ ده چې د افغانستان په مخکنی ولسي جرګه کې د کابل د خلکو استاد مرسل نبي زاده 13 میاشتې په کابل کې وژل شوو د افغانان د بیا رغونی لپاره د امریکا ځنګړي سارون کې اداري یا سيګار د امریکا کانګرس ته تازه یو راپور رسولی راپور کې راغلي چې په افغانان کې د کال په روان فصل کې هم کوکنار کرل شوې دي په دې راپور کې راغلي چې د روان فصل تاریاک د ثور په میاشک ټوليږي او دا فصلبال نشئی توکو سره د افغانان د حکومت چلند روخانه کړي د سیګار ادارې د امریکا کانګرس په لیګل شوی راپور کې ویلي ک چې سم واشنگټن له 2020 میلادي کاله هیڅ په افغانستان کې په مستقیم ډول د کوکنارو کښتారణ نه کوي خو د ملګرو ملتونو له نشېتولو سره د مبارزې ادارې سره په ګډه همکاري د کوکنارو کښت تولید وضعیت ساري بل خو د افغانستان اسلامي امارت حکومت بیا په دې واد کې له نشېتولو سره کله مبارزه شروع کړي دا چاته اجازه نه ورکوي چې په خپل ځمکو کې کوکنار وکړي امنيتي مسؤلین وای په کابل کې اتکسان د غلاپتور نیولې دي د کابل ښار د پنځمي حوزه جنايي مدير وایي یاد کسانې د غلاپتور د پنځمي حوزه اړوند نیولې دي مولوی قیوم بدری وای دیغلو د کابل خار په بیلابلا سیمو کې له حوادو له د موبایلونو پیسو او نورو توکو غلاګانی کولې چې د امنیتي ځواکونو لوري لاسپلاس نیول شوې دي بدری زیاتوی د نیول شوو دوسیه ترتیب او اړوند اورګانونو ته با وسپارل شي او تیر 227 کې د 15 منته حجې مجاهدینو د خفلو کشپی او فراتپی معلوماتو په اساس باندې تې کس هم جمعین ټینګ کلن په د یاد مجرمین په لړ کې څلور هغه کسان دي چې یو سپین رنګ کرولا د لوده او د غیبت او وسعت باندې بخلهږي او بل ځای ته انتقال ول کلس بسواران موټر ته وختل بیا به لغوه یو د ولا څخه دیږي د جیب شیان تلیفون او پیسې وړلې همدار از دوه کسان هغه غلدې شاغه د خلکو جیبان به یوغل او پیسې به ترلې کسبران دي هغه الحمدلله مجاهدینو په خپل کښ په معلوماتو باندې کشپرل او د قانون منګول ته وسپرل همدار از یو کس دی هغه غلو لړل څخه نیولسوه د شاغه په خاري بصونو کې سفر کوي او بیا وهوادوالو ته کوم خوراکي شیا نور کوي، سګه خوراکي مواد بیا په زهر وللسوي دي بیا په غو باندې وهوادول مسمن کوي، کله سګه به وشي بیا دغه د جپول وسایل او سامان تروري هغه الحمد الله مجاهدونو ګرکل دي ورسته له ترتیب دي د شوبوتول ورسته هغه نه لقبلته هیڅ پورني نړیواله کمیټه اي ار سي واي افغانستان د هغو شپغو وهوادونو په کطار کې دي چې په لوړه کچل کاتی سره مخ دي دغه کمیټه د معلوماتو لمخي افغانستان، سومالیا، یمن، نایجيريا ايت پیاوس ویلی سودان هغه شپږ هوادونه دی چې لا کاتي سره مخ دی او که ژر تر ژره اقدام نشي لوګي سره به مخ شي ای ار سی په یوراپور کې ویلی په ملیونونو نور خلک لا دمخه د کافی خوراکي توکو د تر لاس کولو لپاره حڅه کوي کورنۍ وګړي او ماشومان په سختي خورځواکۍ اخته دي راپور زیاتوی چې لوګا په نړی کې تر ټولو لوی کاچ تر رسیدلي او لامله د کورونا ناروغي خپرېدل تبي پیخي او په اوکرين کې پر لبسي شخړيدي